بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو اوریدن کو دجوان دلاری دخپرونی مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روختیا او خوشالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولری او خوشالی مو په برخوي. دا د زه محمد یاسین فهیم دجوان دلاری دخپرونی په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ دنن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، کله چې امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایل چې حرکت وکړي، څه واقعه په تېره خپرونه کې تېره شوې، نو خلکو سم دواره حرکت وکړ. عبدالله بن ابی بن سلول ته چې معلومات وشه چې زید بن ارقم د ده خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړي دي، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغی او په قسمونو کولو یې پیل وکړه چې ما دا خبرې نه دي کړي، هغه هلک دروغ وای. عبدالله بن ابی بن سلول د قوم له مخورو او رئیسانو څخه ګڼل کېده، ځکه خو یې قوم هم د خبرو تصدیق وکړه او ویویل اې د الله رسوله، کیدای شي چې دا هلک د ده په خبره سم نه وي پوه شوی او د غلط فهمي ښکار شوی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم لار لنډوله او د چا په خبرو یې غوږ نه خوځوه. دا وخت د انصارو یو سردار اسید د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی، سلام یې وکړه او ویویل اې د الله رسوله، تا په ناسم وخت کې کډه وکړه، والله چې تا له دې وړاندې په داسې وخت کې کوچ نه کاوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وکتل او ویویل ستا خاغلی چې څه ویلي تا ته نه دي معلوم. اسید پوښتنه وکړه اې د الله رسوله، کم خاغلی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه عبدالله بن ابی ابن سلول. اسید په حیرانی سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه هغه څه ویلي دي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه د هغه خیال دی چې مدینې ته په رسیدو سره به معزز خلق ذلیل خلق لخار د باندې اوباسي. دی خبرې سره حضرت اسید رضی الله تعالی عنه سخت په غصه شو او وی ویل قسم په الله اید الله رسوله، که ته وغواړې نو هغه به له مدینې نه اوباسي، قسم په الله همغه ذلیل دی او ته عزیز یې، ته عزت لرونکی. اسید د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زړه بوج کمولو لپاره وویلې اې د الله رسوله، کله چې ته الله رب العزت زموږ خوا ته راولېږلې نو هغه وخت خلکو د سرو او سپینو څخه جوړ شوی تاج د هغه په سر کاوه، هغه ګمان کوي چې تا له هغه څخه پادشاهي اخیستې ده، نو ځکه اوس دا خبرې کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټولې خبرې په خاموشي سره اوریدلې. د خلکو ترمنځ ګنګوسې شروع شوې چې دې وخت کې ولې موږ کوچ وکړه، ابن سلول څه ویلي دي، آیا ابن سلول سمه خبره کړې؟ نه، بلکې غلطه یې کړې، او داسې نورې خبرې کېدلې. په ټول لښکر کې یو ډول بېقراري خپره شوې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اندېښنه پیدا شوې وه چې دغه صورت حال به لا پر مخ ولاړ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې فکر چې د خلکو ذهن له دې مسالې څخه بل خوا واړوي ټوله ورځ مزل وکړه. د لمر پریوتلو وروسته خلکو ګمان وکړه چې اوس به د لمانځه لپاره تم شو او دمه به وکړو، خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوازې څو شېبې تم پاتې شو. کله چې خلکو لمنځونه خلاص کړل نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا د کډه کولو امر وکړ. په همدې ترتیب ټوله شپه تېره شوه او تر سهاره یې سفر ته دوام ورکړ. یو ځل بیا یې د سهار لمانځه لپاره دمه وکړه، لمونځ یې وکړه او بیا یې حرکت ته دوام ورکړ. خلکو تر ماسپښینه پورې پرله پسې مزل وکړ او د ډېرې ستړیا له امله خلک ټوک ټوک وو. یو خوا ستړیا وه،
او بل اخوا د لمر تودوخی هم خلکو ته ستونزه جوړه کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پوه شو اوس خلک ډیر ستړي شوي او په یاده مسئله باندې د تبصرې کولو همت نه لري، نو د دمې کولو حکم یې وکړ. ټول په وچه ځمکه باندې څملاستل او له خوبه یې خوند واخیست. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار یوازې د دې لپاره وکړه چې د خلکو ذهن له دې مسئلې څخه واړوي. کله چې خلکو ښه خوب او دمه وکړه، نو دوی بیدار کړل او د حرکت حکم یې وکړ. په تک تک کې آخر تر مدینې منورې پورې ورسېدل او هر یو خپل کور ته ولاړ. په همدې وخت کې الله رب العزت د منافقین صورت نازل که او په هغې کې د منافقینو تړون رسواک، د دوی مورالونه یې ورمات کړل، خلک یې د دوی له دسایسو څخه خبر کړل او د دوی د مکر او فریب یادونه یې هم وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ستر صورت خلکو ته واوروه. د شفقت له مخې زید بن ارقم له غوږ څخه ونیوه او ویویل دغه دی هغه انسان چې د ده غوږونو اورېدلې خبرې الله رب العزت رښتیا کړې. دا وه خلکو ابن سلول ملامت کړ او په هغې لعنت ووایه. رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب ته مخاطب شو او ویویل څه دې خیال دی؟ ما په هغې ورځ د هغه د وژنې حکم کړی وی، په کومه ورځ چې دا خبرې شوې وي نو څه نا څه خلک به له غوسې نه سر شوي وی. که هغوی ته نن زه د ابن سلول د وژلو امر وکړم، نو پرته له وژلو به یې پرې نږدي. له دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاموشي غوره کړه او ابن سلول نه بیا پوښتنه ونه کړه. په ځینې وختونو کې غلطي کوونکی په ګڼه لار ودرول یا ورته غلطي یادول مناسب وي، په داسې حال کې چې په ځینې وختونو کې مناسب نه وي. وګورئ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکو اخلاقو ته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ژوند څنګه تیر کړی دی. د نسائی حدیث دی، د شپې وار د ام المؤمنین عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها. رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې لپاره د ام المؤمنین عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها حجرې ته راغی. صادر په بدن خپور پریښود، څپلې یې وویستې او له پښو سره یې په خوا کې کېښودې او د لونګ یو اړخ یې په بستره باندې خپور که او څملاست. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښه ډاډه شو چې ام المؤمنین عائشه صدیقه ویده شوې ده، نو ورو یې صادر راټول که، خپلې نعلین او څپلې په پښو کړې، دروازه یې بیرته کړه او د باندې ووت او رو یې دروازه بنده کړه. ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي، ما ځان او جامې سمې کړې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې روانه شو. رسول الله بقی ته ورغی او تر ډیره هلته ولاړ و. بیا یې درې ځله لاسونه پورته کړل او اهل بقی ته د مغفرت دعاوې وکړې او بیرته راستون شو. زه هم راوګرځېدم. هغه په ګړندیو ګامونو روان و، زه هم په ګړندیو ګامونو روانه شوم. هغه منډې کړې، ما هم منډې کړې، د هغه منډه نوره هم تیزه شوه، ما هم خپله منډه تیزه کړه. زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وړاندې کور ته راورسېدم او له راتلو سره سمه څملاستم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوټې ته راغی، نو پوښتنه یې وکړه، عایشې څه شوي دي؟ ستا سا ولې ګډوډه ده؟ ما ویلې هیڅ خبره نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا پوښتنه وکړه، ته ماته وایې او که نهایت باریکبین خبرېدونکی الله رب العزت یې راته ووایي. ما ویلې اې د الله رسوله، زما مور او پلار دې له تا قربان شي. بیا مې ورته ټوله کیسه تېره کړه. زه په غیرت کې راغلی وم، هسې نه ته د بلې مېرمنې خوا ته لاړ نه شي، ځکه درپسې ووتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه، آیا ته همغه سوره یې چې ما له ځانه وړاندې لیدلې؟ ما وویلې هو، ځکه په شپې کې چې روانې سپوږمۍ، نو چې څوک شاته درپسې روانې، د هغه سوره ستا تر مخه ښکاري. دې سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم زه په سینه په ضربې سره ووهلم. ما یې د درد احساس وکړ او ویې ویل، آیا تا فکر وکړه چې الله رب العزت او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم به ستا حق ووهي؟ ما وویل، خلک چې هر څومره په پټه یو کار وکړي الله رب العزت یې ګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل،
کله چې تا ولیدم هغه له تانه په پټه ما ته آواز وکه، ما هم له تانه په پټه هغه ته ځواب ورکه. کله چې ته جامع وباسې هغه ستا کور ته نه راځي. ما فکر وکړه چې ته به ویده شوې، ما مناسب ونه ګڼله چې تا بیداره کړم. ما اندېښنه لرله چې ته به وحشت احساس کړې. جبرائیل علیه السلام وفرمای ستا رب حکم کوي چې ته د اهل بقیع خوا ته ورشه او هغوی ته د مغفرت دعاوې وکړه. هو نبی کریم صلی الله علیه وسلم رحم دلا او نرم خویو، هغه به له خبرې نه کیسه نه جوړوله او خبره به یې نه ډنډوره کوله. بلکه د مسلم په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا یفرق مؤمن مؤمنه ان کره منها خلقا رضی منها آخر. هیڅ مؤمن خاوندې له هیڅ مؤمنې میرمنې څخه کرکه نه کوي. که د ده د میرمنې یوه خبره خوښه نه شوه، نو بله خبره به خامخا خوښه شي. د هغه چا هیڅ قصور نشته چې نصیحت نه مني، بلکه قصور د هغه چا دی چې په سمه توګه نصیحت نه کوي. نور به م واورو قدرمنو اورېدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. که غلطي کوونکي له یوه څخه ډېر وي، نو د هغوی د پوهاوي او د غلطیانو د نقصانونو څخه د خبرولو غوره او مناسبه لار دا ده چې یو یو په بېلابېله توګه او ځان ته ځایونو کې پوه کړی شي. حافظ ابن کثیر په البدایه و النهایه کې لیکي، دا واقعه د سیرت په کتابونو کې هم موجوده ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې د قریشو دښمني او عداوت زور او شدت واخیست، نو د قریشو قبایل پورته شول او په خپلو کې خبره غوټه کړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او بنو هاشمو سره به ټولې اړیکې پرې کړي. دوی یو خط ولیکه چې د بنو هاشمو سره به راکړه ورکړه، پلورل او پیرل او همدارنګه د نکاح معاملات نه ترسره کیږي. لهمدې امله رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو هاشم او مبارک اصحاب په بې اوبو او بې ګیا سیمه کې محبوس کړی شو، په شعب ابي طالب کې محاصره اوږده شوه. او صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم تر دې حده ولږې او تندې واخیستل چې د ونو پاڼو خوړلو ته اړ شول. دغه د ظلم او تیری دوره تر ډېره وخته پورې وه. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل کاکا ابو طالب ته وویل: الله رب العزت په هغه خط باندې چې زموږ پر خلاف لیکل شوی و چینجای اخته که، چې پرته د الله د نوم څخه یې پاتې هر څه له حلقه تیر کړي. ابو طالب په حیرت سره پوښتنه وکړه: آیا دا خبر تا ته ستا رب درکړی؟ رسول الله ځواب ورکړه: هوک. ابو طالب وویل: والله زه به همدا اوس لاړ شم او قریش به ترې خبر کړم. ابو طالب قریشو ته لاړ او هغوی ته ویل: ای قریش، زما وراره ویلي چې د پریکون تړون خط ټول چینجي خوړلی، خط راوړئ. که خط له منځه تللی و، نو تاسو باید موږ سره د اړیکو پریکون له منځه ویسئ، او که خبره دروغ وه، نو زه به خپل وراره تاسو ته وسپارم. تاسو چې هغه سره څه سلوک کول غواړئ ویکړئ. قوم ویلې: سمه ده، زمنګ در سره خوښه ده. دوی خط راوړ. کله چې ولید، نو د خط همغه حالت و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی و. پرته د الله د نوم څخه ټول خط خوړل شوی و، خو د دې پر ځای چې د اړیکو پریکون له منځه ویسي، کینه او سرکشي نوره هم زیاته شوه. بنو هاشم په همغه کنده کې محبوس ول او له لږې څخه ډیر بد حالت ته رسیدلی و. د مکې په قریشو کې د هشام بن عمر په څیر رحمدله او نرمزړي خلک هم و. هشام بن عمر په قوم کې یو خاص مقام درلود. هغه به د شپې له خوا په خوراکي توکو بار اوښ راوړ او د کندې په مخ کې به یې پرېښود. اوښ به هغه شیب ته ننووت چې بنو هاشم پکې بندیان و. په همدې ترتیب به څو ورځې شپې تیرې شوې. هشام له ځان سره فکر وکړ چې دا به تر کومه دومره ډیرو خلکو ته خوراک ورکوي. باید د دغه ظالمانه لیکل شوي تړون خط د لمنځه وړلو څه لاره پیدا کړي، خو دا به څنګه امکان ولري؟ ځکه ټولو قریشو په اتفاق سره په تړون خط باندې لاسلیک کړی دی. د فکر وکړه چې د دې ګیډۍ جداوالی په کار دی او باید هره لخته بیله بیله ماته کړی شي. مطلب له یو یو تن سره باید بیلی بیلی خبرې وشي، همدغه غوره لار ده. په همدې مخه زهیر بن ابي امیه ته ورغی. عاتکه بنت عبدالمطلب چې د رسول الله ترور وه، د زهیر بن ابي امیه مور وه.
هشام ورته ویلي آیا ته دا غوره ګڼې او دا کار خوښوې چې ته خوراک او څکاک وکړې نوې جامې دې په تن وي په داسې حال کې چې د ماماګانو دې بد حال وي او د لږې له لاسه پړ مخ یې پراته وي. نه یوازې دا بلکه نه پرې څه پلورل کېږي او نه ورڅخه څه پیرل کېږي او همدارنګه واده او کوژدن هم ورسره نه کېږي. زه په الله قسم خورم او دا خبره کوم که چیرې دا خلک د ابو الحکم بن هشام یعنی د ابو جهل ماماګان وای نو هیڅکله به یې داسې معامله ورسره نه وای کړې. زهیر ویلي هشامه ته ووایه چې زه څه وکړم، زه خو یو کس یم. قسم په الله که له ما سره یو کس بل وای نو د ظلم دغه معاهده به مې ماته کړې وای. هشام ویلي یو کس دې اوموند. زهیر ویلي څوک دی؟ هشام ویلي زه یم. زهیر ویلي ډیره ښه ده، اوس دریم کس ولټوه. هشام وویلي سمه ده، خو دا خبره له ځان سره وساته او چاته یې ونه کړې. له دې وروسته هشام بن عمر د مطعم بن عدي خواته ورغی. مطعم یو مفکر او پوه انسان و. هشام ورته ویلي مطعمه، آیا ته غواړې چې ستا په وړاندې دې د بنو عبدالمناف دوه قبیلې له منځه لاړې شي په داسې حال کې چې ته پرې ښه خبر یې؟ مطعم وویلي یو کس یم، څه کولی شم؟ هشام ویلي بل کس دې هم پیدا که. مطعم ویلي څوک دی؟ ځواب یې ورکه زه یم. مطعم ویلي سمه ده، نو دریم کس ولټوه. هشام ویلي دا کار هم شوی دی. مطعم ویلي څوک دی؟ هشام ځواب ورکه زهیر بن ابي امیه ده. مطعم ویلي سمه ده، نو لاړشه او څلورم کس هم پیدا که. هشام بن عمر له دې ځایه پورته شو او د ابو البختري بن هشام خوا ته ورغی. هغه هم د معاهدې ماتولو ته تیار که. ابو البختري په جوش سره پوښتنه وکړه، آیا نول مرګري مو هم شته؟ هشام ځواب ورکړه، هو، زهیر بن امیه، مطعم بن عدی او زه، موږ درې واړه ستا ملګري یو. ابو البختري ویلې سمه ده، اوس پنځم ملګری هم پیدا که. هشام بن عمر د زمعه بن اسود خوا ته ورغی، له هغه سره خبرې وکړې او هغه ته د عبدالمناف قرابات او د خپل ولی اړیکې وریادې کړې. زمعه بن اسود پوښتنه وکړه، کومې خبرې ته چې ما بلې، آیا هغې ته نور څوک تیار شوي او که نه؟ هشام ځواب ورکړه، هو، زهیر بن ابي امیه، مطعم بن عدي، ابو البختري بن هشام او زه، موږ ټول ستا ملګري یو. دغه ټول مشران په همدې خبره سره راضي شول او د لومړۍ ناستې لپاره یې د مکې حتم الجحون نومی ځای او د شپې وخت غوره که. په الحجون کې ټولو دا خبره سره وتړله چې تر څو یې دغه ظلم او تیری څخه ډک تړون له منځه نه وي وړی آرام به نه کېږي. زهیر وویلې، لومړی به زه خبرې وکړم او تاسې ټول به زما د خبرو ملاتړ وکړئ. ټولو ورسره ومنله. سهار له وخته ټول د وعدې مطابق خپلو ځایونو ته حاضر شول. هر کس د معمول سره سم په خپلو کارونو کې بوخت و. زهیر هم نوی او پاکې جامې اغوستې وې او راغی. لومړی یې له کعبې څخه او چکره طواف وک او بیا یې خپل قوم ته مخ واړوه او په لوړ غږ یې ویلي، ای مکې والو، آیا موږ به خورو، څکو، اغوندو او بنو هاشم به په هغه شیله کې وږي او تږي پراته وي؟ نه به ترې څه اخیستل کېږي او نه به پرې څه پلورل کېږي. سوګند په الله، زه به تر هغه وخته په آرام سره نه کینم چې د ظلم او تیری او ناروا دغه تړون ختمې نه وي څیرلی. ابو جهل چې د خپلو ملګرو سره په خوا کې ناست و چیغه یې کړه او وی ویلې، نه، دا خبره سمه نه ده، والله چې خط به نه څیرې کېږي. د ابو جهل دې خبرې سره سم زمعه بن اسود پورته شه او ابو جهل ته یې په لوړ غږ وویلې، نه، زهیر غلطې خبرې نه کوي، بلکې سوګند په الله ته غلطې خبرې کوي. کله چې دا تړون خط لیکل شوی و، له همغې ورځې پرې زموږ خوښه نه وه. ابو جهل تر اوسه د زمعه بن اسود د ځواب ورکولو لپاره هغه ته لیدل چې ابو البختري پورته شو او وی ویل، زمعه رښتیا وایي، په خط کې چې څه لیکل شوي دي موږ پرې خوښ نه یو او نه به یې په خپل ځان برقراره پرېږدو. ابو جهل په ابو البختري سترګې خښې کړې. همدغه وخت مطعم بن عدي پورته شو او په لوړ غږ یې ویلې، زمعه او ابو البختري تاسو دواړو رښتیا وویلې او د دې په خلاف چې هره خبره کېږي هغه به ناسمه وي. موږ د دې پاڼې او څه چې پکې لیکل شوي دي له الله رب العزت څخه پناه غواړو، موږ له دې څخه بری یو. هشام بن عمر هم پورته شو او همدغه خبره یې وکړه. دا وخت ابو جهل حق حیران او غلی ولاړ و. بیا یې وویلې، دا خبرې په فکر، غور او منصوبې سره جوړې شوې دي. په دې باندې د شپې په تیاره کې مشورې او مصلحتونه شوي دي. له دې وروسته مطعم بن عدي
کعبه شریفې ته لاړ تر څو لیکل شوی خط څیرې کړي، ګوري چې پرته د الله رب العزت له نوم څخه نور ټول خط چینجي خوړلی دی. که غواړئ چې لختې په آسانی سره ماتې کړئ، نو له لختو څخه جوړه شوې ګیډۍ خلاصه کړئ، بیا هر یوه بېله بېله ماته کړئ. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو د اعمالو توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله قدر منو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.